Greyhound. Hadi canım. Rurea Muntul, Purunayo, Yauzera, Ushimi, the Surf Karyani, the Dunya, Pisilago, the Delta Jiravelio, the Padre Haber in Milala, Shabadarma, that's come Masarani, that's the Hak Karyani, but the Haber of Hegel. Suya the game shade, but the game go, Sulu the game. By Pushita, okay, Chibu, the Kamripa, Sturmurazu, Pushita, okay, the Suya Nishi. خب آرام رستو شده سوینا او دو کسان راشی نشکل سویا چی چا نشکل دادا غدا سوائی تا اونا بنو خیلی برا دا خبرا نن یا اصول که و نن دا پارا زر چا جولا لڑا پرست کنیم دیس او دیو سالی خبول سویا لو خواد دیلا سکی دنینو دا اونا دی پردوس پو پاسی و بلکل دا اونا نو خو با خبرا بوشی دیر دا انتظام کار بکو خسور کی دادی او ریکارد دا پارا من دا اخکارونا کو چی دا من دا کمری پا پدې سترګ راشو او داسې ووینو چې را موږ داسې ښکارونه کول ځکه چې ان د نیر فیوچر دا شی به ختم شي سوی ختمېدو ولا نه ظلم بالکل نه دی په کار موږ تاسو ټول وروڼه یو نه درېم په درېم خو دا دی پوه دي دی له به دا نه وایو چې درېم او څلورم او پنځم خو درې پکې نه وي درېم پکې نه وي خو په ارامه د ستړې خیال به کوئ ښه انصاب وکوئ وایي داسې خبره چې هبره پېره زموږ د کسانو یو لږ سوی روچته کړه موږ له دا پته نه وه او کیمرې سترګې راغشتې موږ بس چې کوم دی نو په ټول یوټیوب باندې نہ جرمانہ ہو کم از کم چا غلطی ہو کا یار جرمانہ سے چھے دے اخلاق کے چھے جرمانہ کیا چھے دے بھائی جان 1000 کا کیا یہ 5000 کی جرمانہ دے دے ظلم کے لیے تو پھر جب خرگوش مر جائے تو پھر اس کا کیا پائے ہم شکار کے لیے آئے ہیں تو شکار ایک گیم ہے اس کو انصاف کے ساتھ کرنی چاہیے اس کو آرام کے ساتھ کرنا چاہیے جہاں بھی مرنا ہو جائے تو خرگوش سے پیچھے ہٹو کیمرے والوں کو بلاؤ کوئی دور شور مت کرو کوئی ہمت مت لاؤ آرام نال شکار کھیلیں گے دوستی کے واسطے ہم آئے ہیں خرگوش کا تو کیا ہے ایک چھوٹا سا لقمہ ہے اس کا کیا بنے گا خرگوش سے ظلم بالکل نہیں کریں گے انشاءاللہ اور شکار اچھے طریقے سے کریں گے انشاءاللہ What?
بھی ہو جائے ہیلو Yeah.